سلام ستړي مشي درن اردوونکو حافظ الیخیل خپل تخنیکی ټیم سره ساسو پدرانو چوپړ کې حاضر يم او د خبري اترې په پروګرام کې یو ځل بیا د یو نوی مل مسره پر داسې موضوع بحث او خبرې لرو چې ټول افغانان د لسګونو کلونو را پدې خوا د دغې موضوع د حل لپاره په تمه دي. هغه موضوع چې زموږ تقریبا په دغه څلور لسیزو کې شهیدان ورکړل، زخمیان مو ورکړل، خویندې مو کونډې شوې، مهاجرتونه مو وکړل، خو لا تر اوسه پورې په افغانستان کې دغه موضوع لا قراره شوې نه ده چې جګړه ده او ټول افغانان د دې لیواله او تږي دي چې هغه ورځ به کله وي چې په ټول افغانستان کې د صلحې، ارامۍ او د ثبات غږ راپورته شي او ټول افغانان د سولې او امن په یو ټغر کینی او خپل خوږ ژوند تیر کړي. د همدغې موضوع په اړه مو د بهسودو ولسوالۍ د مختلفو قومونو شورا رئیس شازمان خوږیاڼی صاحب سټوډیو ته رابرلی چې پر اړونده موضوع به بحث او خبرې وکړو او دغه راز به د تیر اوربند په اړه هم له دی نه ځینې پوښتنې وکړو. او داسې ویل کېږي چې پر دواړو غاړو کې لکه د طالبانو او دغه راز د دولت پر باره کې هم داسې کړی شته چې دوی نه غواړي چې د سولې دغه روانه پروسه بریالی شي. پر همدغو موضوعاتو بحث او خبرې لرو. ښاغلی شازمان خوږیاڼی صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلی. تاسو ته هغه چې موږ له مغه راکړله اوس بلا شفانجي بسم الله الرحمن الرحیم ډېر څه نه مخکې ټولو ریډیو د شرق ریډیو تلویزیون اورېدونکو ولیدونکو ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. لومړی که د کوچني اختر د اوربند په باره کې راته خپل نظر راکوي، څومره افغانان خوشحاله وو د اختر د خوشحالۍ څو چنده زیاتې شوې؟ یاره دا خو پټه خبر نه وه، دا ټولو له معلومه شوله. ته باور وکړه داسې خلک وو چې هغو ته خپل کور کې شهیدان شوي خو هغوی دومره نه دي جاړلي لکه د دوی په هغه کې چې د سربازان او طالبانو سره یو ځای شو هغې ګیویر کړلې، د ډېرې خوشحالۍ نه خلک په جړه شو. نو دا خپله په همدې معنا ده چې یاره دا خلک خوشحاله وه، اختر د یاده ورنه وتلی وو، دومره خوشحاله وه خلک. دا یو ښه اقدام و، ډېر په ځای اقدام و، او دا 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 خپله د دې معنا ده چې انشاءالله هغه قدم د سولې کېښول شو، د هر شي یو بنیاد نه خبره شروع کېږي، بنیاد یې کېښول شو. انشاءالله موږ دواړه یو چې دا به کېږي، نه امیده کېږو بینه. دا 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 ډېر ښه اقدام و او ډېر پر ځای اقدام. بله، لکه څنګه چې دولت فلحال هم یو جانبه اوربند ته ژمن پاتې دي، طالبان ولې دغه اوربند تمدید نه کړ؟ علت یې څه کېدی؟ دلته داسې دی چې په طالبانو کې هم داسې خلک شته دی چې د هغوی په سوله کې هغه توان ګوري خپل، او دې کې مې شک نشته دی چې بعضې فشارونه بیم وي ورباندې، هغوی بیم اتمن یو هغه لاندې وي. خو دغه هغه اوربند چې وشو دې کې هر چا له ټول ولس له معلومه شوله چې په هر طرف کې د ګوتو په شمار کسان دي چې سوله نه غواړي. غټه خبر دا وه چې خلکو له دا ثابته شوه، مخکې داسې یو مجمله خبره وه چې یاره نه طالبان سوله کوي او نه غټ ټول بې خیال کېدله، ټول نه خبره راووتله چې یاره افغانان سوله کوي، خو افغانانو کې هم د ګوتو په شمار کسان دي چې هغه په سوله کې توان ګوري خپل، هغو په همدې جنګ کې په همدې ورور وژنه کې د هغوی ګټې خوندي دي. نو کله چې د هغوی ګټې په خاطر کې وي خامخا هغوی خپلې ګټې خوږیاڼی صاحب که وګورو دغه اوربند لکه تا چې یادونه وکړه، طالبان د دولت عسکر دوی غیږ په غیږ شول، یو بل ته یې غیږې ورکړې، د اختر مبارکیان یې ورکړې، خپله ولسونه د دوی د بدرګې لپاره راووتل، دواړو دپاره یې جشنونه ونیول. نو سره له دې چې طالبانو بیا ویلو چې موږ ته خلکو ډېره زیاته مینه راکړله په لویو ښارونو کې په مرکز کې، د دوی پر ما تا یادونه وکړه چې ځینې اشخاص دي یا ځینې کړۍ دي یا د ځینو هیوادونو فشارونه دي چې کیدلی شي دوی دې ته لیواله نه کړي چې اوربند تمدید کړي. اوس مهال څومره د دې تمه او توقع کیدلی شي چې طالبان بیا هم د دولت سره اوربند اعلان کړي او د افغان ولس دغه غږ ته لبیک ووایي؟ یاره انشاءالله موږ امیدواره یو. تاسې به مې اورېدلي وي په هغه کې د رئیس صاحب جمهور هغه ویاندم دغه خیله امیدواري، او په ضمن کې موږ ولسونه هم امیدواره یو چې انشاءالله
منګه خبري ګوري بازي خبرونه چې الته په داخل دي طالبانو کې په دې خبري روان دي ډیر طالبان په دې ناراضه دي چې څنګه تاسو د اوربان غنه وګت نکړلو دا دی ولس وختنه مون منله نو طبعا طالبان هم په دې پویږي طالبان که هر شي کوي خو دین دي ولس خلک دي دا من افغانان دي او افغان نه یغه څه کوم سولې ضرورت نه لرو دي دښمن نه تو ګلانه کوي نو هغه خو به بخرنه چې شو منګ له په هر جامه کې بخرنه دي کاغه چې د افغانستان طبيعت نه لري هغه کدي هر هواد وي هغه منګ له بخرنه دي نو دلته باز هغه شته خو منګ امیدوار یو چې ان شاء الله ډیر زر به طالبان دی له یو مثبت جواب وي په دې باندې منګ هغه یو که جواب نه وي نو دو نه یوازې چې دی دولت سره به دوی په هغه کې قرار ولري بلکې ولسونو سره به دوی په جنجال اوړي نو کله چې ولس اساسي پښتنه هم همدلته راولاړي تاسو نه څه اشاره وکړه ولس خپل طالبان اوس غواړي چې دوی د اوربان تمدید کې په مختلفو ساحو کې د دولت سره خبرې وکړي تاسو د ولسونو د مختلفو قومونو د یو رئیس په توګه باندې خپل ماړي کې شته دا مهال بالکل بالکل هیڅ دي کې شک نشته من خپل د طالبانو طالبان دین دی وطن خلک دي د کې شک نشته بهرني به وی پکې خو اکثره دین دی ولس خلک دي د چا زوی دی د چا د تر زوی دی د چا کلیوال دی من چې څومره په تماس کې یو ډیر کم دی ګوتو په شمار کسان دي چې هغه سوله نه غواړي هغه یو ښکارا کې کته ولس له معلوم شو ټول ورپه ګوته شو او لری نه ده چې ان شاء الله ولسونه رجک شي هغه څوک شي نه غواړي چې دلته سوله راشي چې هغه پسې رجک شي او دې ګریوان له لاس ور واچوي چې ته نو بیا د ټول ولس دښمنۍ ته دي هغه دښمنۍ او ده خو په زیمن کې ولس له همدا په کار دي ټول ولار چله په کار دي که څوک ځان افغان ګڼي او د افغانستان ځان ګڼي نو دا طالبان دی بل ځای نه دي دا دیم دی وطن خلک دی چا به اعتراض وی دی چا به ورور وی دی چا به کلیوال وی دا هر څوک هر افغان چې یو یو طالب سره خبره وکړي کنیت ورکل شي هیڅ مشکل نشته څه فکر کوئ ګورې خو ګیانه صاحب په مرکز کابل کې هم دوی چې کله راغلل خلکو سره عکسونه وباستل سلفیانې او فیسبوک ټویټر ډېرې اجتماعي رسنۍ چې وي د دوی پر تصویرونو د دوی پر لیکنو باندې بوختې وي او انځورونه یې پورته کول سره له دې چې ولس دوی ته دومره مینه ورکړه د دوی به د ولس دغه مینه په ذهن کې وساتي او د ولس دې خبرې ته به لبیک ووایي خامخا ګوره انسان ته دغه کړۍ چې ځینې تاسو ویلي چې موجودې دي دغه کړۍ به دې ته وادر شي چې د ولس غوښتنې ومني د ولس سره خبرې وکړي زه دومره درته وایم کنه چې ګوره یو جرم دی یو اشتباه ده اشتباه هغه ده چې مثال یا پوه نه شي درنه وشي او یا پوه شوي ده بېرته منې یو جرم دی هغه بعضې کړۍ چې دي هغه جرم کوي هغه ښه پوهېږي هغه داسې نه چې اوس هغه پوهېږي هغه نه غواړي دغه خو ما څه درته ووي چې دا ولس له ثابته شوه معلوم شوه خلک مخکې داسې کېده چې ټول طالبان سوله نه غواړي دا ولس له ثابته شوه چې ټول سوله غواړي د ګوتو په شمار کسان دي اول مالا دا معلوم شوی دی مالا په خپل ولس کې معلوم شوی دی چې یاره څوک سوله نه غواړي تر پرونه پر امام دا فکر کوي چې ټول طالب سوله نه غواړي نه ټول سوله غواړي ټول دی جنگ نه ستړي دي هیڅ څوک دا شی نه غواړي خو دلته دوا شیانو لپاره باید موږ متوجه وو چې خو مخکې داسې خبره کېدله د تسلیم خبره چې طالبان باید تسلیم شي یو افغان بل له کلم نه تسلیمېږي دا یو ډېر غټ هغه و دا د منځه ووته تسلیم خبره ووته رئیس جمهور ورته وي مخامخ موږ تاسو کینو خبرې رسکو تر څو چې موږ خپل افغانان په خپلو کې کینو بل څوک موږ نه جوړوي هیڅوک موږ نه جوړوي یو دا بل ولس له دا معلومه شو ولا ویلې دلا زه ست درته زم دی ولس یو سړی ما له دا معلومه شو چې ما په ولس کې څوک سول نه غواړي هغه اشخاص دي هغه په کول کې نه دي ا دې بوتو په شمار خلک دي نو چې نه غواړي ټول ولس له دا ثابت شو چې څوک نه غواړي او ما درته څه ویل چې دا بلری نه وي ان شاء الله په دې میاش کې دننه دننه میاش دوه کې به تاسو وګورئ چې ولسونه رجک شي او ادي هغه چا په وړاندې ودرېږي چې څوک سوله نه غواړي او دې ګریوان له غاړه ور واچوي تر پرونه پرې دا ذهنیت وسره داسې څوک د دښمنۍ په وجه د یو ډلې کې قرار لرلو چا دلته چې قتل چې دا غټ غټ خماران چې څوک غټ خیانت کوي مغه پسې مغه له غټې چوکۍ به بغه کېدلې د رئیس جمهور دغه اقدام څومره د ستاینې دی ډېر د ستاینې دومره د ستاینې دی چې زه درته یم چې څومره وسته یو بیا هم کم دی دی کې هیڅ شک نشته یعنی د یو طرف اور باندې تاسو بیا هم لاتړ کوي دی یا ما من اور باندې زکه کوم درې جمهور دا ورته اور باندې اعلان کړو چې بیرته په زیمن کې هغه مغه کړو تر پرونه پرې دا خبره کېدله د ټول ول سلامنګ دا یو اسلامي ټولنه دی کې شک نشته دی چې د یو ذهنیت ورکړ شو چې دا د خارجيان ولاس کې لري رئیس جمهور دا خود مختار نه دی او دل چې خارجيان سي یا مغه سي کوي دا نه غوړي چې سولت هغه ورته وخیله چې راشه مسمخه مربن شول طالبانو تم ټول ته پربن
ولس مهم ولس دی نړیوال ته معلومه شوله چې آیا افغانان په خپلو منځونو کې خپله هم تفاهم کولی شي؟ کولی شي، نړیوال له معلومه شوله. او بل موږ زیاته باید د نړیوالو له ذکر توقو ونکړو. زه وایم هر څوک په مکتب کې کوشش کوي چې اول نمره شي، صحیح ده؟ دا چې ایمانه ته په مکتب کې اول نمره شوې او زه تنبال یم، ما کوشش ونه کړو، نو زه استاله یم چې ته ویلې داسې نه، دا ایمان نیمګړتیا ده. زه وایم راځئ د خارجیانو نه ایدی نه راوځو مونږه چې پلانی دی او بستانی دی، دا یې مونږ دښمن دی، واغه یې مونږ دښمن دی، مونږ خپله د ځان دښمنان یو. دا اوس ثابته شوله چې وبلیدله چې دغه د ټول سوله غواړي، څنګه مونږ چا په لاس کې خلک معلوم دي؟ نو د هر افغان دا فرض دي په خپل ضمیر دي قضاوت وکړي چې دا د یو کښتۍ مثال لري، یو کس دوه بیرجګېږي د کښتۍ تخته بې متوي. د طالبانو په منځ کې داسې ولې ځینې بعضې اشخاص شته چې هغوی د سولې کې خپل تاوان ګوري. دولت خپله ویلي چې ځینې کړۍ په دولت کې هم شته، دی دوی د سولې تخریب لپاره هلې ځلې کوي یا دوی خپل تاوان په دې کې ګوري. تا خو ویلي چې ولسونه به د دوی پر وړاندې راپاڅېږي، د ځینې تخریبګرو اشخاصو چې د طالبانو په منځ کې دي. دولت کې هم ځینې کړۍ شته یا موجودې دي، ولس به د دوی پر وړاندې کوم اقدام دي؟ ولس د دوی په اقدام هم عدلته چې کومې کړۍ دي هغه هم په هغه هغه کې نه دي فاتح، هغه هم اوس صرف بدمشي چیغو له راغلې ده. کنی وي مخکې بیا هغو عملي راوتله په یو میدان کې. دلته د مونږه اردو انشاءالله په جوړېدو ده، د مونږه نظام په جوړېدو دی، دې کې هېڅ شک نشته دی چې په اشخاصو کې مشکل وي. ځکه شته دی چې دلته څلوېښت کاله انقلاب تېر شوی، اردو د مونږ ړنګه وه، د صفر نه مونږه کار شروع کړی. نو مونږ اوس امیدواره یو چې انشاءالله د مونږ اردو په جوړېدو ده. او داسې فکر وکړه چې یعنی د دغه دلته دا داخل کې چې کومې کړۍ دي، ایدو په سلو کې شل فیصده زور پاتې دی چې دا چیغې وایي اتیا فیصده زور یعنې مافیاوي کړۍ ټولې تر د دولت تر قطر لاندې راغلي دي، هغوی تر فشار لاندې دي، ډېر فشار لاندې دي. یعنې شته دی اوس هم په بعض هغه کې دی، خو دلته که موږ وګورو زموږ نظام کې نو داسې یو دم خو کېدلی هم نه شي. خامخا وخت ته ضرورت دی. په اشخاصو کې خبره ده، موږ باید خپلو سربازانو قرباني له په ډېر درنده سترګه وګورو. همدا سربازانو قرباني دي چې دومره تغییرات راغلي. کنی ویاره کو کوڅه کې ځان له حکومتونه وه، د طالب په هغه کې چې دی موږ ورونه دي چې څوک د ځان نه تیر وي، هغه خو دنیا چې غواړي نه. موږ د هغو قربانۍ باندې مغه نه کوو، لیکن هغه څوک مجرم دی چې هغې خو هلم دا ذهنیت ورکوي چې خپل ورور په وژني، او چې دی خپلم د سرباز په هغه باندې سودابازي کوي، خاینه نه غوڅوک دي. نور دې مونږ ولس کې هغه نشته. طالبان هغه مهال هم ویلو چې مونږ د ولس د خوښۍ لپاره دغه درې ورځې نه اوربند وکړ، او حتی مونږ د امریکا سره اوربند ته تیار نه یو، امریکا سره اوربند نه کوو. څه فکر کوي د دوی یو شرط دا دی چې مونږ هغه مهال به اوربند وکړو، جګړه به پای ته ورسوو، د سولې خبرې ته به کینو چې امریکایان افغانستان پرېږدي ووځي؟ آیا دغه مهال زمینه برابره ده؟ اعتماد سازی شته؟ نه. ایما په نظر زه وایم همدا اوس تاسې وګورئ چې خودسره و خلک شته دي چې هغه بیخي نظام نه مني، هغه رئیس جمهور نه مني، داسې خلک شته په دغه شرایطو کې. دا نن خارجیان وځي، تاسو یقین وساتئ چې ما په خپله د یو چا نه واورئ، یو مجلس کې زه ناست وم، نو یو چارواکی و، هغه وی چې یاره چې دا خارجیان نه وی که نه، وی دا پلاني سړي سه بې ما کتلي وه. نو ما هلته د ځان سره داسې یو سوچ ورته ودرېدو، هغه یو هغه مې اورېدلی و، یو شاعر ویلي چې مونږ د انسان د ویرې ساتلي سپي جانانه که نه. بلکل. نو ما هلته ووي چې یاره دغه خارجیان چې دا داسې هغه کوي، نو دا ځکه ښه دي چې که دا اوس وګوره، دا چې که دا خارجیان نه وي، نو د پلاني سبې ما داسې کړي وه. دلته اوس هغه زمینه نه ده مسیده که کله طالبان سوله وکړي، مونږ افغانان راسره یو شو، مونږ خپله هغوی ته خبره جوړېږي خارجیانو له چې یاره مونږ نور ضرورت نه لرو. تاسو موږ داسې کومکونه کوي یعنې داخل د نظام کې هم داسې اشخاص شته چې د دولت تهدید لپاره دوی مټې رانغاړلې؟ ښکاره پټه خو هم نه ده که نه، دا یو پټه خبر نه ده، ښکاره ده. نظام نه باغیان شته دی، نظام باندې انتقاد ښه خبره ده، انتقاد د اصلاح دپاره دی، خو لیکن داسې انتقاد نه چې یو سړی رجګېږي او ښکاره په چیږې وایي چې دا دا پلانې پروژه چې دا دا د شورا امنیت ته دا د رئیس جمهور پروژه ده. نو وخت کې چې د ما سرباز په سرحداتو کې پوه شي چې دا یو پروژه روانه ده، د ما رئیس جمهور او شورا امنیت په کې، دا په کوم ځای روحیه باندې جنګ وکړي؟ دلته اصلي اساسي مشکل مونږ د طالبو د داعش نه، اساسي مشکل یې مونږ دا دی چې مونږ د داخلي کړۍ وکړو. ځکه دغه دلته چې د دونه یعنې داخلي کړۍ چې په نظام کې د دولت نه معاش اخلي تر څو دا نه مهر شوي، سولم ناممکنه ده. لکه دا تخریب زیات کار په دې باندې باید وشي، زیات کار په دې وشي. دا ثابته شوه مونږ له چې ولس ټول سوله غواړي، که طالب کې دی که هغه کې دی. نو هلته هم اشخاص دي، ولس باید په هغې اشخاصو باندې هغه وکړي، او حکومت باید په دغو کار وکړي. بله، تاسو ویلي چې اعتماد
په طالبانو به اعتماد وشي کولی، خو ولې په ځینو مافیوي کړیو باندې اعتماد ناشونی دی چې ته بهرنیان ووځي؟ که طالبان بیا هم په خپله خبره باندې ټینګار وکړي چې بهرنیان نه یو وتي، منګه سولې ته نه یو حاضر، بیا به د دولت خبرې شوي او د ولسونو غوښتنه به څه وي؟ ګوره، دلته زه بې د ولس په قدر ته خبره وکړمه. دولت خپله پالیسي لري، خپله غه لري، خو زه بیم دومره درته وایم چې طالبان یې خارجیان چې ونوځي موږ سوله نه کوو، خارجیان یې چې تر څو طالبان تروریستان دلته وجود ولري موږ به بیا لاړ و بیرته پسې راغله. نو دا په دې معنا ده چې دا چال یې ولس له جوړ کړی. ولس اوس په دې پوه دی نو چې موږ له چال دی، چې موږ له چال دی ولس بیا دا هر څوک چې دي دا د ولس په مټ باندې دا هر څه کوي، که نه وي خپله دا دونه تک هغه نه دي، دا څوک دي؟ د ولس بچیان دي، که د سرباز په نامه قرباني کېږي که طالب په نامه، دا ولس دی. نو ولس اوس په دې پوه شو دغه ډېرې ښه اقدام رئیس جمهور وکړلو، په دې کې هم رئیس جمهور ښه اقدام وکړو، هم د طالبانو د هغه نه په دې باندې موږ هغه کوو چې دغه درې ورځې اوربان که دا ګر که درې ورځې ومه، خو ته فکر وکړه چې دا درې ورځې موږ له دومره غټ شی دی چې موږ په دې کې دا ولس له ثابته شوله. یعنې دواړو طرفانو ته هم ولس ته قناعت حاصل شو، طالبان په دوی پوه شول چې دوی ته په ولس کې مینه شته، شته دوی د ښه اقدام څومره ارکلی وکړلو ولس، دا هغوی ته هم ثابته شوه. بل هم د اوس تاسو یقین موساتئ چې په طالبانو کې په داخل کې ګوره دا مسلې روانې دي، ډېر طالبان په دې باندې هغه دي چې یاره دا سوله څنګه دا اوربان تاسې اوږد نه کړلو، او د موږ سره دومره هغه وشولو او موږ باندې تاسې خپل ورونه، یعنې دا خبر روان ما ته له څه وي میاشت دوو کې دننه، یعنې هر هغه څوک چې سوله نه غواړي تاسې یقین وساتئ چې ولس بې رجېږي، ولس نور غلی نه پاتې کېږي. څه فکر کوئ په دې نیڅو ورځو شپو کې به داسې نه وي چې د طالبانو لوړپوړي قومندانان راشي خپله د سولې له پروسې سره یو ځای شي بدون له تسلیمۍ؟ هغه تاسو د تسلیمۍ خبره وکړه، تر څو چې اوربان ته زمینه مساعدېږي یا خبرو ته زمینه مساعدېږي، دوی له وړاندې سره دولت سره یو ځای شي او د خبرو دغه پروسه دوی خپله مخته یوسي. زه وایم چې یو ځای کول خو پرېږده، موږ ټول افغانان چې د افغانان یو بس یو ځای یو ورسره، همالته بې رجېږي ته بې ګوري چې د څوک سوله نه غواړي، که په دې ځای کې ما خپل طالب را ونهنیولو دي ما او تا دا شټډیو دي یاد دا در سره یاد وساته، دا د ولس خلک دي، دا د بل ځای نه دي. نور ولس په دې پوه شو، تر پرونه پورې موږ په ولس په یو تیاره کې ساتل شوی وو. یو طرف نه چې دلته دې په نظام کې کتله داسې خلک حاکم وو، داسې خلک وو چې هغو دپاره هر څه جواز لرل. تاسې لاړ شئ اوس د بندیخانې، همدا اوس لاړ شئ د ننګرهار مباس له لاړ شئ چې بندیانه موږ یو پیرهدارانه موږ دی، اوس زورواکي ځوی بندي نه دی. نو دا خو په دې معنی ده چې زورواکي هغه نه کوي، دا قانون چا په لاس کې اخیستی؟ زیم اساسي مشکل موږ د مرض تشخیص باید وکړو، او مرض دی موږ په داخل کې، هغه د بیروني مرض دی موږ د داخل مرض. موږ له د اسلام آباد نه مرمۍ نه ده راغلې چې موږ یې پوهویشت یو، د تهران نه نه ده راغلې، مسکو نه ده راغلې، امریکا نه ده راغلې. موږ خپله یو چې چا رجخ کړي، دا د ما مسؤلیت دی، د افغان خپله چې د افغان په ورور هغه شوی. خو تر پرونه پورې موږ یو تیاره کې ساتل شوي وو، دا اوس داسې یو رڼا پیدا شوه، ولس له دا معلومه شوه چې سوله څوک نه غواړي. بلکل، ولس خو به په طالبانو فشار را وړي، آیا په دغه ځینو حاکمو مافیایي کړیو باندې به د دوی فشار تاثیر ولري؟ حاکمې مافیایي کړی چې دي دام د ولس په مټ باندې دي ځایله رسېدلي، ولس ته خو دوی معلوم وو، نو ولې بیا ولس د دوی ملاتړ کوي؟ خیر، او ولس له دوی معلوم وو، ولس په یو طرف کې قرار لرلو، د دین هم هغه کولو چې هلته د طالب نه په هغه کې په ویره کې وو. نو خامخا چې سړی یو طرف نه ویره لري، هغه د بل سره هغه کېږي. بل ما ته له څه وي چې تر پرونه پورې هر ملا دا فکر کوو چې د جنګ د ملا سره دی، او موږ مسلمانان یو، د ملا نه غیر موږ نیمګړي یو. اوس دا ثابته شوه چې جنګ د ملا د افغانانو جنګ نه دی، جنګ د پردیو دی او د بل چا دی. او خپل افغانان چې دي هغه یو څو کسان دي، هغه که دی خوا دي که هغې خوا دي، او دی خوا خو ښکاره معلوم دي، هغې خوا اوس معلوم شوه او دی خوا ښکاره معلوم دي. نو اوس هغه شی ختم شولو چې تر پرونه پورې وه چې د یو طرف خبره، اوس یې طرف نه خبره ووته، اوس د اشخاصو خبره ده. نو زه امیدوارم چې انشاءالله ولس نور غلی نه پاتې کېږي. اول دا زه درته یم، زه خپل ځان ته ښیم چې ټوټې ټوټې کېږم، ما په منطقه کې څوک سوله نه غواړي، ولی چې دې ګریوان کې راونهسم. د روان د سولې هلې ځلې، که د ولسونو وي، که مدني فعالیتونه وي، یا د سولې کاروانونه چې د کوزه پښتونخوا نه راورسېد څو ورځې دو ورځې وړاندې، د کابل ته د هلمند ځوانانو سولې کاروان راورسېد، آیا دا مثبت تاثیر درلودلی شي؟ خامخا، دې کې یو ذهنیت پیدا کېږي، هر چاله یو هغه پیدا کېږي. موږ افغانان داسې خلک دي چې هغه هر کار کې په ضد کار کوي ور سره، خو که موږ یو سالم رقابت له پزید شو، دا یو ښه خبره ده. نو ولې د اوربان په ورځو شپو کې چاودنې او زموږ د ځینو هېوادوالو شهیدان شول، زخمیان شول، دا په کومه معنا وه؟ د ما خپل د کاکا زامن پکې شهیدان شوي، د پښتونستان وړ
کې پیخه کې خو لیکن دا ما ته لڅوی چې دا دا د یوانه خو هغه را نغل کنه دا چاره وستل دا چاغه کړغان دا داخلي مافیا کړی دي چې دا کار کوي هغه نه غواړي هغه چې سول را شګوب سیدا کترونه دي چې شروان دي نو دولت بدل ته کمزور نه غړي ګوره دولت خو ځکه کمزور نه غړو چې دولت تزیمه چې ساده فرین دی وسم دی مونږ په سربازانو دا د سی مثال لري لکه وی دی یو خیر نه چا پښتنه کړی و چې سل دی سارا دښمنه وای کور دلته چې په داخل کې دی یو سړی و سره چا سره پغه کی وی ودا کترونه چورپسی دی دار چې راځي په دغه غزي دی زری موټرو کې راځي دا دی یو غریب سړی دا دی یو وادي سړی کار نه کوي وزیر داخل خپل ویل چې په تور خخو کې حتی په کابل پلازمین ته هم د تور خخو په زدي زری موټرو کې دغه انتحاری راول کیږي انفجاری مواد راول کیږي بمونه راول کیږي نو سره لدې چې دوی دومره معلومات لري ولی افشا کولای نشي دلته ځې دی کنه ما ته چې دا زورواکي چې دي دا د خارجیانو د خارجي استخباراتو سره هغه خلک دي دا مغو خلک دي دلته یو دم باندې د مونږ ډیر داسې مثال په دې نظام کې هغه حاکم داسې خلک دي چې دو مقرر کړي هغه د خاورې له وفادار اندي هغه مغه صاحب له وفادار دي چې چا مقرر کړي روانه ده ورو ورو ان شاء الله امید شته مونږ په مخ کې ټاکنې هم لرو څه فکر کوي مونږ به روانه ټاکنې په شفافیت او د سولې د پروسې لپاره به لار هواره کړي یاره کچیرته په شفافیت سره او خپل چاله دا غزمینه سازي وشي چې غادي خپل خوخي را وير کی دلته خو د سي ذهنيت خلق لو وير کول کیږي او ته چې غا څوک نه ستالته هغه دې ما سره دې مال دې تا دې راي پته لګيږي نو ول سي چې د سي دې که حقیقت هغه وي ته یقین وساته چې د صندوقونه به خالي وي او موږ امیدوار یو چې ان شاء الله قانون به نور پلی کیږي موږ حکومت هغه مخکې هغه کې نه دی ورو ورو په هغه باندې دی یعنې ډېرې پرمختګ کې دی ډېرې خبرې داسې دا دښمن هم چې ډېر زور ویر کړی دی هغه په دې پوهېږي چې دوی د کامیابۍ طرف له روان دي ځکه داخلي مافیا چې څوک دی دو غلامان دي خارجیانو هغه هم خپل هغه له زور ویر کړی او هغه څوک چې موږ دښمن دی هغه نه بې ګیله نه کوو دښمن نه خو څوک ګیله نه کوي هغه چې کوي خپله یو کمزوری سړی دی بلې بیا هم په روسیه کې له ولسونو دی څه په کار دي غوښتنه دي څه ده د ولسونو نه دغه راز طالبانو نه هم او دولت ته څه په کار دي دولت خو دغه ده فلحال بیا هم یو طرفه ور باندې روان دی ګوره زه خپل شخصا د نامونو سره مطلقا مخالف یم که په هر عنوان لاندې افغانان مري او افغانستان ویرانیږي ولس یې مخالف دی ولس نه مې غوښتنه دا ده چې ضمیر باندې قضاوت وکړي په خپل ضمیر هر افغان که ځان د دې خاورې دا خاوره د مور حیثیت لري که څوک د دې خاورې بچی وي نو هغه د دې خپلې مور باندې د څادر خورولو او دا خپل مور باندې د فردي راوستلو هغه که په هره جامه کې دی همغې جامه کې د نور په دې خپله مور څادر راوغوړوي او که د دې خاورې بچی نه وي نو چې رمونه شو رمون نه مونږ ګیلانه کوو رمونه بیا هر شی کوي او که افغان وي نو هغه باید د افغانستان دفاره مونږ ټول یو د بل نه د خدای تعالی په کتاب کې یو په بل معتبر هم د غیر د تقوادارې نه په نامونو مونږ خبره نه کوو که په هر عنوان لاندې د څلوېښت کاله مونږ په نامونو تبا بربد شو ما یو کلي له جنازه روانه ده ما یو وطن ویرانېږي دا غټې غټې رتبې چې وخت دي دا کومه بله خاورې له لاړ دي یا غیر د افغانانو نه بل څوک مونږ کړي خو ورور دی ورور په خلاف را جګ شوی دی او ذهنیت یې ویر کړی نو چې څوک افغان وي ځان افغان ګڼي خپله برخه کار دې وکړي دې له دې نه پاتې کیږي مونږ لاره کوڅه کې نه سربازان ودروي شي چاره کوڅه کې به موږ لوي لاړ وي او طالب چې ځان نه تیر دی هغه څوک هغه یې کومې چوکۍ په تمه نه دی که زه اوس وایم چې یاره هغه کومه نو چې ځان نه تیر دی چوکۍ نه غواړي نه هغه قربانۍ له زه سلام کوم ایما دې ښه کار دی چې دی داسې جوړ کړی چې دی ما په مخ کې ځان له دې جنت لري لټوي محصول هغه څوک دی ډېره زیاته مننه د بیسدو ولسوالۍ د بېلابېلو قومونو د شورا رئیس شاه زمان خوږیانی صاحب کور مو ودان چې راغلی استودیو ته او د سولې پر دغه مهمه موضوع مو بحث او خبرې تاسو نه مننه کوم چې موږ لم دعوت راکړو او ولس دې امیدوار اوسېږي ان شاء الله سوله حتمي ده ورځي بلې درنځونکو د سولې په استودیو کې زموږ د سولې نننۍ خبرونه هم په همدې ځای پای ته رسېږي تر بیا چې له یو نوي میلمه سره پر نوې موضوع د بحث لپاره له خپل تخنیکي ټیم سره یو ځای حاضرېږم تاسو پر لوی او متعال خدای سپارم الله مو مرسي